که یو اړخ ته د پاکستان تحریک انصاف حکومت د تعلیم په مت کې د پرمختګ خبرې کوي، نو بل اړخ ته په مټه سوات کې د صوبایي وزیر محب الله خان او د وفاقي وزیر مراد سعید په حلقه کې په دې دومره جدید دور کې په څلور کیلومتره فاصله کې سکول نشته. دا مناظر د مټې تحصیل د شکردرې سیمې د قاضی آباد د مکتب سکول دي، کوم چې په جومات کې په دویم چت آباد دی. د ځایي خلقو تر مخه په دې کلي کې په سوونو کورونه دي او په سوونو پکې ماشومان هم بې د تعلیم حاصلولو ژوند کوي. په دې مکتب کې صرف یو استاد د دریو کلاسونو 35 هلکانو ته زده کړې ښایي، ولې د بیلډینګ او د نورو سهولیاتو په نشوالي د سیمې ماشومان سکول ته نه راځي. زما دا پوسټ چې دی دا د پرایمری سکول ټیچر دی، او دا سکول چې دی نو دا مکتب سکول دی. پرایمری سکول دی خو بلډنګ یې نشته، دا په مکتب بنیا دی، مکتب گورنمنٹ مکتب پرایمری سکول. دلته کې دا وړزم سره نشته تقریبا فی الحال سو د 35 نه د 40 پورې زموږ سره تعداد دی، خو د هغې اصل وجه دا ده چې زموږ سره بلډنګ نشته. څومره زموږ سره دا واړه ناستي نو د دې برابر وړه چې د کورونو کې هم دي نه داخله، که مونږ داخل کړو څو ورځې بیا لاړ شي څوک اعتماد نه کوي، څوک مونږ کنوینس کولی نه شو، سیٹسفای کولی نه شو چې چېرته سکول د خپل وړه راولېږئ چې سبقونه وایي. او مونږ ته مسلې راځي په ټیچنګ کې، ځکه چې دا یو کلاس شین دغې پوره سبجیکټ سي جدا شپږ شپږ سبجیکټ سي، مونږ سره درې کلاسونه دي. نو دا خو زموږ په کنټرول کې دي، بیا هم نورې مسلې دي که نه زموږ سره پنځه شپږ کلاسونه شي، نو د هغې به بیا د هر یو کلاس جدا جدا سبجیکټ چې پنځه شپږ و د هغې دپاره یو ټیچر پوره وي. نو چې دسې درې کلاسونه شي یا پنځه شي نو هغه خو بیا پیریډونه سوا کېږي، نو امر والا استادان هم پکاري. نو مسئلې دي مونږ ته چې دلته چې څومره واړه زموږ سره په سکول کې دي، دومره زموږ نه داخل هم په دې کورونو کې ګرځي. همدغسې څه واړه دي چې نور سکولونو ته ځي، نیمګولې ته ځي، شکردرې ته ځي، پای کې جنکۍ هم دي او الکان پکې هم دي. نو که دلته بلډنګ جوړ کړلی شي او حکومت چې کوم دی نو د دوی دپاره یو بلډنګ جوړ کړي، نو د خلکو به یو څومره اعتماد هم جوړ شي، سهولیات به هم راشي، ځکه چې فی الحال چې دې حالت ته خلک وګوري نو څوک اعتماد نه کوي. ځایي خلک وایي چې یو سکول د دوو کیلومترو په فاصله په نینګولۍ کې او بل سکول هم په دغه فاصله په شکردره کې دی، چې د وجې د ماشومانو مور پلار هم دغه لرې سکولونو ته خپل ماشومان نه لیږي. صاحب زاده دی او د قاضی آباد اوسیدونکی یم. زمونږ وړو ته د اسکول ډیر زیات تکلیف دی، ځکه مونږ ټول ووټونه د حکومت کې استعمال کړو او د پیټیول نه زمونږ ډیره زیاته تمه وه، خو زمونږ غواړي چې باران شي نو کله په غولي کې څوک نه ځي، لکه اکثر نه ځي، بس اسکول خوش پروت دی. لکه په جومات کې دننه یو کمره ده، په هغه کې چوت سبق وای. او مونږ دا سوال کوو حکومت ته چې زمونږ د وړو غمو کې قاری صاحب مځکه ورکړې ده او د هغې دا دویم دریم کال له هیڅ غور پرې ونه شو. هغه ډېر لرې دي جی، هغه خو به هغه نیمګولۍ کوسر ته ځي او بل شکردره چې د شکردره کې دی، دا خو جدا کلی دی جی، دا خو غټ کلی دی زمونږ نه. جو په دې باندې خفه چې زمونږ د وړو زمونږ سره چې کمې وعدې شوې په هغه کې زمونږ سره یو وعده ونه شو، یو یو او دا زمونږ د اسکول حل دی، ځکه دوه کاله د هغو د حکومت نه انتخابو کېږي که نه هېڅ یې ونه کړه. هغه واړه دي زمونږ واچوت ځای ته کېږي او بس دغه بس په بد حال باندې چې باران بیا دا خوش پروت یو کس نه راځي. د دې ځای یو مشر قاری عنایت الرحمن وایي چې ما دوه کاله مخکې د سکول دپاره دوه کناله ځمکه ورکړې ده، ولې تر دې د مپې کار نه دی شروع کړی شوی. دغه رنګ مونږ د تیر وخت اے ایس ڈی او او د صوبایي وزیر محب الله خان رور او پرسنل سیکرټری احسان الله خان سره هم خبرې وکړې. هغې ویل چې په دغه ځمکه کې لږه مسله وه، سکول منظور شوی و ولې بل ځای آباد کړی شو، وس یو ځمکه ترلاسه شوې ده او ډېر زر به په دغه ځای سکول آباد کړی شي. په دې کې مونږ معلومات کړلې چې دوه سکیمونه راوتې دي، او په دې نوم باندې یو سکول چې دی د نیمګولۍ شاته چېرته جوړ شوی دی بلې غر کې، او یو په دې تېر حکومت کې په دې اخرني دور کې سکیم راوتی خو د ځمکې مسله وه چې ځمکه نه ورکوله. نو هغه سکول چې دی هغه بیا چېرته بل ځای لوړی شوی دی، بلډنګ پې جوړ کړی شوی دی. اوس فی الحال دلته کې عنایت الرحمن قاری صاحب وایي چې مونږ ځمکه ورکړې ده، او په هغې والا سره مونږ د ایم پی ایس سره هم رابطه کړې وه، خو د هغوی د خولې دا وینا وه چې اوس فی الحال دغه په پراسس کې ده، کېدای شي سکیم باندې یس مسله به وي. نو هغه ځمکه دوه کاله وکړي چې عنایت الرحمن قاری صاحب وایي چې مونږ انتقال هم کړلی، او په دې کې لږ پروسیجر شوی هم دی. نو اوس زه وایم چې دغه باندې لږه تایید وکړلی شي،
او دا خبره سرته ورسی نو دا فاینل شو سکول بلډینګ چې نو په وجود کې راشي ځکه چې مخکې قسمه کې مسله وه او وسا قاری سه بوچ موږ مګه ور کړی دا یره جی زو په خپل چې کوم موږ ورم نو د کم ټیچینګ کم ټریننګونه چې کیږي او کومې خرچې چې په سکولونو باندې کیږي او کوم نوي ټیچرانه غسل کیږي خو کوالیفایډ د حکومت د طرفه خو کوشش پوره کیږي خو دم په خپله د بلډینګ مسله ده خو اوورآل که دینه لو موږ وګورو حکومت خپل کوشش کوي خو دینه په خو زموږ د ټیچر فرض جوړیږي چې موږ خپل فرض صحیح ادا کړو چې موږ په پنځه کې باندې یخ ناس یو موږ لا به سکول جوړ کړو سکول ته راغلم ته د تکلیف ته ښه هم یخ ناس ځای خلکو د صوبایي وزیر محیب الله خان او د وفاقي وزیر مراد سعید نه د زر تر زره په بنیاد د سکول جوړولو غوښتنه کړې ده. کتونکو تاسو د شکردرې ویلج کونسل شکردرې د قاضي آباد سیمې دا مکتب سکول ولید کوم چې په جمعات کې په یو لینټر باندې او بیا خوا ته سره یو کمره ده په باران کې هغې کمره کې ناستې په دې سکول کې یو ټیچر دی هغه ټیچر خبرې هم تاسو اورېدې او چا سره چې موږ په دې حواله خبرې وکړې د حکومتي اهلکار سره د حکومتي ذمهوار سره د هغوی هغه موقف هم راغی چې ډېر زر به جوړ شي سکول ولې بیا هم زموږ د سپینسر نیوز او د دې علاقې د عوامو د طرفه د صوبایي حکومت نه دغه خواست دی چې تاسو د تعلیم په مخ کې د پرمختګ ډېرې خبرې کوئ لہذا دې سکولونو ته لږ پام وکړئ چې دا ماشومان هم په مستقبل کې د دې معاشرې یو ښه فرد او ښه خلک جوړ شي د بل پروګرام پورې خپل رول نوي دفتر ته اجازت راکوئ د لوی الله په امان.